جی السلام علیکم ملګرو، تاسو کته شئ؟ ډېر پرې باران دی، بټخیلې هسپتال کې ناس یو او ناڅاپه یو چپراله ډېر ښکلی زبردست باران دی، شیبو شیبو راورېږي، لږه لږه هوا مو سره ده، سیلایم ده او خوندونه مزې ته اخلو، سیلای ورسره ده، ګیټ هم بندی را بندی، ګیټ خراب نه کی. نو د دې سره دادا وایي چې د دې سره به موسم کافي بدل شي. دادا نو څنګه د دې نو دادا څنګه سم مو خیال دی سر به موسم بدل شي که نه بدل وي؟ ځکه چې په موسم کې دغه چینجز به راشي که نه. ګرمي ډېره ګرمي وه، ګرمي موسم ډېر د ګرمۍ وه، په شکل ختم شو هغه 14 اگست باندې، خو په شکل هم لاړو، خو بیا هم موسم د ګرمۍ و، ګرمي خو کافي ګرمي وه، پرون هم پکې وریځ راغله خو هغه باران ونه شو. نو نن شکر دی ډېر ښکلی باران دی، د سهار نه ورېږي، سهار نه خو لږ لږ و، اوس ښکلی تیز باران شروع شو. موسم جانانه موسم دی، جانان خو زبردست موسم، وری باران ورېږي، موسم یې ډېر خوشګوار موسم دی. هسپتال کې ناسي بس خلک ټول مریضان ځي راځي، او هغوی ته هم شاید چې تکلیف وي، ځکه چې ټول خلک داسې راغلی چا ځان سره باران بندوبست نه و کړی، چا نه ځان سره چترۍ راوړې وه، نه څوک داسې په ګاډي کې درنه راغلي، خو زیات سورلو کې به راغلي، بار رکشه کې به کوشوي د رکشې نه، او داسې به راغلي درنه. نو هغه کسان هغه بار روان دي، تاسو وینئ هغه ویډیو کې دی، موټر نه شاته هغې طرف ته مین روډ دی، په هغې باندې خلک ځي پیاده روان دي، خو ټول منډې وایي ځکه چې باران ډېر تیز دی. زه اوس په خپله بار وتې نه شم ځکه چې باران ډېر دی، او ما به لون کې د هغې د وجې نه ځم، دلته سوري ته ناست یم او ویډیو مې راغستې ده. ډېر زبردست موسم دی جی، یخ یخ هوا و سر لګي. څنګه خان محمد صاحب، تاسو پکې څه ووایئ که نه؟ بالکل سونا موسم، گرم و گرمی موسم، الله پاک خپلی دا سمه خپلی باران شروع کو، نو دای کوم باندې غټ انعام دی الله تعالی، بشک الله تاسو ګران نه دی ګور دا دونه د ګرمۍ موسم دی د په یخ نه. سلام علیکم، ثانک یو جی، مننه. خان محمد صاحب هم ډېر ښکلی خبرې وکړې چې خپل باران دی، او د الله شکر هر حال کې ایسته په کار دی، دا ټول بس د الله طرفه دی. ګوره څومره د ګرمۍ موسم و، دا د یخنۍ کې بدل کو، نو الله تاسو ګرانه نه ده. دا خلک روان دي، زنانو ته ټول ته ډېر تکلیف دی، ځکه د خلکو پکې چترۍ راویستې، دوی به ځان سره راوړې وي، یا به دلته هسپتال کې څوک بادې کېږي، چې هغوی خو سره چترۍ راواغستې. نو ډېر ښکلی باران دی، انشاءالله میلاوېږو به په بله ویډیو کې. نو د الله په امان، د ځان ډېر خیال ساتئ.